السلام علیکم ملګرو. نننۍ ویډیو کې به موږ د ھندوانی حیرانونکی ګټې په اړه خبرې وکړو. ډیر خلک ھندوانه یوازې د دوبۍ د یخي میوې په توګه پیژني. خو آیا تاسو پوهیږئ چې دا میوه ستاسو د زړه، د بدن اوبو او عمومي صحت لپاره هم ډیره ګټوره ده؟ نو ویډیو تر آخره وګورئ، ځکه نن به تاسو ته داسې معلومات درکړم چې شاید مخکې مو نه وي اورېدلي. ملګرو، هندوانه نه یوازې خوندوره ده، بلکې پکې ډیر مهم غذایی مواد هم موجود دي. پکې فایبر، ویټامین سی، ویټامین ای، پوتاشیم، مګنیزیم او لایکوپین شامل دي. دا ټول مواد زموږ د بدن لپاره ډیر مهم دي. څېړنې ښیي چې هغه خلک چې هندوانه خوري، د هغوی د بدن غذایی کیفیت نسبتاً ښه وي. یعنی بدن ته یې ګټور ویټامینونه او منرالونه زیات رسیږي. اوس راځئ د زړه د روغتیا په اړه خبرې وکړو. ډاکټران وایي چې هندوانه د زړه لپاره یو ښه میوه ده. پکې یو خاص ماده شته چې السیټرولین نومیږي. دا ماده د وینې رګونه آراموي او د وینې جریان ښه کوي. کله چې د وینې جریان ښه شي، نو د وینې فشار هم کمیدای شي. او لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، لوړ فشار د زړه ناروغیو یو ښه سبب ګڼل کیږي. ځینې څېړنې دا هم وایي چې هندوانه د رګونو سختوالي کمولو کې مرسته کوي. دا کار د زړه د حملې او سټروک خطر کمولی شي. ملګرو، هندوانه د بدن د اوبو کمښت پوره کولو لپاره هم ډیره ښه ده. په ګرمو موسمونو کې زموږ بدن زیاتې اوبه له لاسه ورکوي، او که اوبه کمې شي، نو انسان ستړي، کمزوري او بېحاله احساس کوي. ځکه هندوانه چې زیاتې اوبه لري، بدن تازه او یخ ساتي. همدارنګه د سر درد او ستړیا کمولو کې هم مرسته کولی شي. بله مهمه خبره دا ده چې هندوانه فایبر لري. فایبر د هاضمې لپاره ګټور ده او د قبض ستونزه کمولی شي. خو ملګرو، هر څه باید په اندازه خوړل شي. که یو څوک د شکر ناروغۍ لري، نو باید ډیر احتیاط وکړي، ځکه هندوانه طبیعي شکر هم لري. هڅه وکړئ چې تازه او پاکه هندوانه استعمال کړئ. بازاري پرې شوي میوې کله کله مکروبونه هم لرلی شي. زما خپله مشوره دا ده چې په دوبۍ کې د چپس، کولډ ډرینک او غیر صحي شیانو پر ځای طبیعي میوې استعمال کړئ. هندوانه نه یوازې خوندوره ده، بلکې ستاسو د بدن لپاره هم ډیره ګټوره ده. ملګرو، یاد ولرئ چې یوازې یوه میوه ټولې ناروغۍ نشي ختمولی. ښه خوراک، ورزش، کافي خوب او صحي ژوند طرز د ښه صحت لپاره هم ډیر مهم دی. که تاسو غواړئ چې د صحت، غذایي معلوماتو او ګټورو نسخو په اړه نورې ویډیوګانې هم وګورئ، نو زموږ چینل درسره اوس سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ورسره آن کول مه هیروئ. ویډیو لایک کړئ، له خپلو دوستانو سره یې شریکه کړئ او په کمنټ کې راته ولیکئ چې هندوانه تاسو خوښوئ که نه. مننه، الله مو مل شه.